صحیح ده. بسم الله الرحمن الرحیم. لاست لیکچر کې د NTFS انټروډکشن او د هغې انهریټنس باندې موږ ډسکشن کړی و. نن راځو موږ انډیویژوال چې کوم NTFS پرمیشنز دی هغې لږ ټیسټینګ کوو، ګورو د ایچ پرمیشن د هغې لږ امپلیمنټیشن ګورو. ټیک دی که نه؟ اګین فایل سرور کې به انشاءالله وانس اګین دې باندې موږ کار کوو، بیا به لږ مزید ډیټیل سره ډسکس کوو. ها سو لیټس سے اگین موږ سره دا ای ډرایو دی او کنسیډر یو برانډ نیو فولډر به کریټ کوو. لیټس NTFS 6 PM. چونکه زه ټیسټینګ کوم نمبر 1 بدلته کې لږ د انهریټنس به سټاپ کو. ولې؟ چونکه د پیرنټ نه څه نه څه موږ سره د پیرنټ ACL لګې د انهریټ کېږي که نه. نو چونکه آلریډي هلته کې ما سره یو ګروپ به موجود دی، یوزرز یا اتنټیکیټډ یوزرز. نو کوم یوزر پرسپیکټیو سره چې زه د NTFS هغه ټیسټینګ کوم نو هغه ګروپ ممبر هم وي، هغې ته هم څه پرمیشن نو پراپر موږ ته ریزلټ نه میلاویږي. په دې وجې نه چې پراپرلی موږ دا ټیسټ کوو نو ایکچولي لږ انهریټنس به موږ سټاپ کوو. existing ACL موږ دلته کاپی کوو، اوکې مې کوو، اوکې. او دلته نه که زه ایډیټ کوم لیټ سے د ډفرنٹ چې کوم یوزرز دي د کوم چې ضرورت نشته دی دلته کې دا ترې نه موږ ریموو کړو. یوزرز ګروپ هم ریموو کړو، ایون اتنټیکیټډ یوزرز ریموو هم کړو. آی ډونټ نو چې دا موږ سره ایکچولي کوم ایسي دغه دي اپلای صرف سسټم او ایڈمنسټریټرز. سپوز موږ پلان دا دی موږ سره یوزر دی جانان او موږ ګورو چې جانان ایکچولي زموږ د NTFS فولډر سره څه کولی شي. دا یوزر سیکیورټي ټیسټینګ کوو. دا یوزر چې کله موږ دلته نه ایډ کوو نو ډفرنٹ پرمیشنز دي موږ سره. نمبر 1 دی ریډ. ریممبر دا ریډ چې دی دلته تاسو ګورئ د دې دوه سټیټس پاسبل دي. ریډ کین ایدر بی الاؤډ اور اٹ کین بی ډینایډ. کرنٹلی موږ الاو باندې کار کوو. الاو مین د یوزر هیز دیس پرمیشن. اصل کې دا ریډ چې دی یا دلته چې کوم پرمیشنز دي ریډ اینڈ ایگزیکیوټ لیس فولډر کنټینټ سپیشل موډیفای فل کنټرول. ریممبر دا موږ سره NTFS پرمیشنز نه دي بلکې دا موږ سره پرمیشن رولز دي. دے آر کلیکشن اف ریلیټډ NTFS پرمیشنز. سو لیټ سے که دلته نه ما صرف ریډ الاو کو اپلای مې کو اوکې او د ایډوانس ته بیا راشم اګین سیکیورټي ټیب باندې او لیټ سے چینج پرمیشن د کوم یوزر پرمیشن جانان او ایډیټ هم کو. سو ریډ مین لیس فولډر ریډ ډیټا. لیس فولډر مین کمانډ لاین نه د یوزر راغی کمانډ لاین نه او د فولډر ته CD او کو CD E:/ or let's say NTFS 6 PM all the command work dir directory listing یو کوم دا کمانډ بالا وی. read data mean folder هو ډیټا نه لري البته فولډر کې به موږ سره دنه فایلز دي هغه کې به ډیټا امونږ ریډ کولای شو ان کیس کې انهریټنس موږ سره کنټینیو وي لوور ټری کې. read attribute موږ سره actually even د دې فولډر نه دی دا کرنٹ چرته چې زه د NTFS پرمیشن امپلیمنٹ کوم دا د دې چې کوم دا اټریبیوټ دی دا جنرال باندې دا اټریبیوټس ریډ اونلی اور هیډن دا ریډ کولای شي چینجز باندې شي کولای. اور یو دی موږ سره ایکسټینډډ اټریبیوټ کمپریس کنټینټ فولډر از ریډي فار ارکایوینګ انکریپټ کنټینټ دا موږ سره ایکسټینډډ اټریبیوټ دی. ایکچولی دا ټول اټریبیوټس هم ریډ کولای شي. دا یوزر دی کنه اگین سو اټریبیوټ ریډینګ هم کولای شي. ریډ پرمیشن ایون دلته راتلی شي او د NTFS پرمیشنز ریډ کولای شي چینجز نشي کولای ریډینګ کولای شي. اور بس چرته هم چې ریډ دی ټول پرمیشن به ایکچولی د یوزر ته به ملاو وي. ټیک دی کنه ګریټ. سو لیټ سے موږ یې لږ کنفرم کوو چې ریئلی همداسې به پاسبل وي که نه. یو میتډ هم موږ سره دا دی چې زه
دا یوزر لاګاپ کوم جانان لاګین کما خو دلته کې موږ سره اوس یو پرابلم دی چونکې ویډیو ریکارډینګ روان دی زه د لوکل ماشین باندې کار کوم زموږ ویډیو به ډسټرب کیږي موږ به څه کار وکړو یو بل میتھډ سره به د یوزر دا پرمیشن به خیر موږ ویریفای کړو چې ریلی هم دا پرمیشن به یې کنه که د ایڈوانس سټیپ ته زلاړ شم دلته افیکټیو پرمیشنز دا افیکټیو پرمیشن ډېر زبردست ټول دی ور ګروپ کې اوس پرابلم نشته سنگل ماشین باندې چلے یو ماشین دی لس یوزرز به 10 by no problem کله چې موږ ډومین کې کار کوو او لټ سم سره کیمپس نیټورک دی پاره کې 100 or maybe 1000 یوزرز دي ډیفرنٹ فولډرز دي الته موږ ډیفرنٹ ګروپس اډ کړي ګروپ کې به موږ سره hundreds of users دي سو بلته موږ ګورو چې کرنټلی دا یوزر لاګین شي اکچولی دته په فائنل پرمیشن کم ملاويږي ځکه دلته کې لټ سه NTFS دی سکیورټي ټیب باندې دلته موږ لټ سه دوه ګروپس اډ کړي دي یو لټ سه سټوډنټس دي بل چې کوم د موږ سره لټ سه اذر سټوډنټس دي یوزر د دواړو ګروپ ممبر دي د دوه ګروپ ته چې کوم پرمیشن ملاويږي یوزر ته په دواړه پرمیشن ملاويږي د باندې مخکې ډسکشن کوو افیکټیو پرمیشنز خو فلحال چونکې زه لاګ اپ کېدی نشم زه به دلته نه کیلکولیټ کوم افیکټیو پرمیشن د چا لپاره کیلکولیټ کوم جانان لپاره اوکې مې کو اوس ماته سوې یوزر ته کم پرمیشن دي لیس فولډر ریډ ډاټا ریډ بس غریډ والا پرمیشن دي که زه لاګ آوټ کوم ایون تاسو به وګورئ دا یوزر صرف ریډینګ به کولای شي ټیک دی کنه په دې فولډر کې دا یو پوینټ به یاد ساتئ کله چې د فولډر باندې ما د ریډ پرمیشن ورکړ کنه او ایون اوس مونږ لټ زدا سې کار وکړو تاسو ګورئ دې ټایم کې څوک لاګین دي هوی مای کمانډ سره زه کنفرم کوم څوک لاګین دي ایڈمنسټریټر لاګین دي ٹھیک دی سو ایون کې ایڈمنسټریټر دلته راشي یو فولډر کریټ کی او لیټس سي ایڈمنسټریټر راغی او دلته کې فور ایگزامپل ایگزیکټلی یو فایل کریټ کړ او لیټس دلته چینجز وکړل let's say no even چونکه په دې پیرنٹ فولډر باندې مونږه د ریډ پرمیشن ورکړې کنه دی باندې نو ایون کدا یوزر راشي دا جانان نو د ایڈمنسټریټر دا فولډر اوپن کولې شي رائټ کلیک اټریبیوټ ریډینګ کولې شي دا فایل ډبل کلیک کو دا به متر ډسپلی کیږي او د دې کنټینټ سم ریډ کولې شي او چینجز پکې نشي کولای آیډیا کلیر ده سو again let's say راځو موږ مزید پرمیشنز باندې کار کوو next let's say لغون د مزید یوز ته موږ ایکسترا پرمیشن ورکو دی یوزر ته او this time less folder content او read and execute less folder content already وشو read and execute read mean read execute mean the execute permission remember لغون ته خطرناک هم دی که یو ته موږ یوزر تم د ایگزیکیوټ پرمیشن ورکو او لټ سه دی فولډر کې موږ سره ډیفرنٹ ایگزیکیوټیبلز پراته دي .exe دي هغه ډبل کلیک کی هغه ایون ایگزیکیوټ کولای شي رن کولای شي آیډیا کلیر ده نو ایگزیکیوټ سره به اکچولی موږ سره دا کار کیږي مطلب سافټویر څه کوي رن کولای شي بالکل اوس کې د ایڈوانس نه اگین ز چیک کوم افیکټیو پرمیشن فور دیس یوزر which is جانان no وګورئ traverse folder execute file less folder read data read attribute read extended وغیرہ وغیرہ او read permissions کولای شي مزید let's say موږ د یوزر ته permissions ورکو جانان ته so this time let's say موږ د permission ورکړل right again the right موږ سره role دی right doesn't mean a permission the right څه مطلب دی چلی right مرته چیک کو او زه د ایڈوانس نه کنفرم کوم چې اکچولی د رائټ سره به د یوزر ته ایکسترا کم پرمیشن ملاويږي رائټ مین چونکه ریډ چیکو د ریډ ولا پرمیشن زم دي رائټ مین کریټ فایلز رائټ ډاټا کریټ فایلز رائټ ډاټا جانان لاګین شو
the folder by double click, right click, nave file create he can do it. Create files, write data. Write data mean the folder ke then file admin जोड़ करे बल user create करे अगर double click write data mean पागे की मज़ीद typing को लेशी append data append को लेशी create folders sorry write data mean नवे file वगैरह create को लेशी sorry create folder the folder तरह right click नवे folder जोड़ो लेशी append data mean पे the folder की दनना फाइल हम क्रिएट कोले शी के बल चा फाइल दलता मौजूद है कि मजीद टाइपिंग कोले शी अपेंड कोले शी ठीक है राइट डेटा मीन एक्चुअली जमंगा का फाइल्स वगैरह मौजूद ही क्या ना अगर कि डेटा राइट कोले शी के न्यू फाइल क्रिएट की पागे कि हम चेंजेस कोले शी राइट एट्रीब्यूट्स मीन द यूजर रागे पे द फोल्डर राइट क्लिक जनरल और ते चेक रीड ओनली है का extended attribute right कोलेशी it mean folder बने right click general tab बने advanced बने click alta किलाड़ folder is ready for archiving it mean backup the para ये compress ये encrypt को that all का ना कोलेशी ठीक देखा ना so the right remember कला बज़मंग situation मंग सर बचेंज जना वाला में जदा user दे let's say ज़मंग ज़वालम न चिदा यूज़र दे लेट से फाइल्स दी क्रिएट की फोल्डर्स दी न क्रिएट की कंडीशनल राइट नो बैक क्वेश्चन मंग सरदार इसकी की चे बेबा एक्चुअली ज परमिशन द कम जेना वर्को बे आया ख प्रैक्टिस बदई चे दिल तना परमिशंस वर्कम दारो होता साइन कम नो बे मंग सर ख प्रैक्टिस दई के ना चे दी यूज़र तना दे द परमिशंस उत मंग द कम जेना साइन को द एडवांस ने उरता साइन को दिल तना सो लेट्स से राजम अलता permission owner of add maker sunum the user janan os gori individual permission sahi de zawad ma let's say less folder read data take de traverse folder chale file dem te execute kai extended attribute de na read kai simple basic attribute de read ki advanced bane che click advanced attributes bano gori create file write data चले files दे दिल तक create को लेशी और actually अगर की दे data हम write को लेशी ठीक देखे ना folders दे ने create कहीं नो create folder append data नो ला uncheck परे फादा write attribute दा कर देने शी को ले उसो गोरी it means कि ताज़ु लगाओ कहीं क्या ना the permission roles the वजना a user might be getting more permission than required ठीक दे बेअक्सर मंगोई जो बस NTFS की या विंडोज़ की दा प्रॉब्लम दे चे विंडोज़ की सिक्योरिटी लगों ते रिलैक्स दी नो ताज़ो इन माय ओपिनियन रिकमेंडेड दा दे चे अगर रोल न दे अलता नमा असाइन के वचे रीड और या राइट because the user might be getting more than enough permissions ख प्रैक्टिस बदे के ताज़ो more control वाली एडवांस तराशी इंडिविजुअल यो परमिशन दिलता ना असाइन की ठीक दे क्या ना आइडिया क्लियर दा चले again the user zone दिलता है कोमा just to show you more things दिलता मंग सिर्फ बिल permission दे modify permission role दे कताज़ो द modify permission role assign की बेले के advance ने confirm की चे what actually the user is getting जानान दिलता नम खैर मंग तशो कई effective permission बरुस्ता यूज़ को modify mean यो extra permission बेले मिलाओ शो delete याद साथ ही the delete मतलब दारे चिदा user दे folder के दन नक कम file दो folders दी delete को लेशी दिल दे पॉइंट याद साथ ही दी बन इंशाल्लाह मंग डिस्कशन को फिलहाल बस दा याद साथ ही चे पदी फोल्डर दी यूजर ता डिलीट परमिशन मिलाओ शो इवन दा फोल्डर हम डिलीट को लेशी रिस्की कार दे सो दिल ता बल सोच के वही चाहे यूजर ता परमिशन पकार दे करने दे पकार वे फाइनली मंग सर कम परमिशन दे क्या ना परमिशन रोल दे दिस इज फुल कंट्रोल का फुल कंट्रोल दे अलाउ को इट मीन इवन द यूजर न दे
زمونږ د دې فولډر چې کوم پرمیشنز دي کنه په هغې کې هم چینجز کولی شي کوم چې کرنټلی لګیم زه دې پرمیشن کې چینجز کوم ایون دا یوزر به د دې فولډر به فل ایڈمنسټریټر شو he can do whatever he want to do with this folder so even وګورئ دوه ایکسټرا پرمیشن میلاو شول چینج پرمیشن اور ټیک اونرشپ دا دواړه کارونه هم کولی شي نو پرمیشن کې هم چینجز کولی شي اونرشپ باندې موږ ډسکشن کوو ٹھیک دی که نه دیس پورې به کلیر وي که نه ښه remember دلته کې د ایډوانس باندې موږ وګورو که نه دلته موږ سره یو ټیپ دی اونر what is an owner for example the موږ سره یو USB ده but currently I am the owner of this USB it belongs to me owner mean مالک remember په NTFS کې موږ سره دا اصول یې که نه چې کله یو فولډر باندې یا ډرایو باندې موږ یو یوزر ته د رایټ رول اساین کړو که نه رایټ نو هغې کې تاسو وکتل کریټ فایلز رایټ ډیټا فایلز کریټ کولی شي کریټ فولډر اپینډ ډیټا فولډر هم کریټ کولی شي remember کله چې یو یوزر فایل فولډر کریټ کوي چا کریټ کو جانان کریټ کو چونکه جانان کریټ کو he is actually the owner of this folder اردی مالک دی اونر دی او اونر ته remember یاد ساتئ په خپل فایل فولډر باندې به همیشه سي فل کنټرول وي اکولی چې ایون د NTFS پرمیشن کې هم د هغې چینجز وکړی شي ایون ډیلیټ کولی هم شي ټیک دی که نه ایڈمنسټریټر خو د سیسټم ایڈمنسټریټر وي اونر د دې فولډر د فایل اونر وي صرف د خپلې ډیټا اونر وي فار ایگزامپل ته راغلې تا ته ما یو فایل سرور باندې تاله ما کریټ فولډر کریټ کا فولډر چې ما کریټ که ستا یوزر اکاونټ مې ایډ کو تاله مې رایټ پرمیشن ورکړو ته راغللي شیر د ایکسس کې د نیټورک نه او هغې کې دننه دې بیا ځان ته یو فولډر کریټ کا اوس که د رایټ پرمیشن نه ته فولډر کریټ کولی شي نو چې کله دې کریټ کو نو دې ټایم کې دا فولډر تا کریټ کا یو آر د آنر اف دیټ فولډر اوس ته کولی شي چې ایون NTFS سیکیورټي ته لاړ شي چې څوک ایډ کړي چا د کوم پرمیشن ورکړي په دې فولډر ته کولی شي صرف په دې فولډر باندې سیسټم لیول باندې ته ایڈمنسټریټر نه ته د دې خپل فولډر ایڈمنسټریټر یې څوک ریموو کړي ایون ایڈمنسټریټر ته ریموو کا یو هاف د رایټ بیکاز یو آر د اونر آیډیا کلیر ده که نه ګریټ نو کله چې تا ته د رایټ رول اساین شو یو کین کریټ وین یو کریټ یو کین بیکم ان اونر اونر ته په خپل ریسورسز فول کنټرول د بل چا فایل فولډر نشي ډیلیټ کولی نو که بیا ما د ډیلیټ پرمیشن ورته اساین که موډیفای هغې کې تا ته ډیلیټ هم میلاو شو اونر به خپل فایل فولډر ډیلیټ کولی شي د بل چا نه خو که د موډیفای پرمیشن میلاو شو نو هغې کې د ډیلیټ پرمیشن هم راغی نو بیا ته ایون د نور چا فایلز ان فولډرز هم ډیلیټ کولی شي کوم ځای په دغه فولډر کې دننه کوم ځای چې دا پرمیشن دی د دې نه بهر نه دلته تا ته ایکچولی دا رایټ دی ګریټ کله چې دا فولډر کریټ کو یو بیکمز د اونر دې ټایم کې اونر څوک دی د ایڈمنسټریټرز والا ګروپ دی موږ سره پوره ګروپ دی کله کله به د اونرشپ چینج کوو چله موږ یو سیناریو ګورو کنسیډر موږ سره لیټس سی وی آر رننګ ا بزنس ABC پروډکټس لیټس سی موږ ته یو ډیټا انټری اپریټر پکارو هغه سره موږ کنټریکټ وکړو 1 year 1 year پورې هغه لګې دی مختلف قسمه مایکروسافټ آفس ورډ ایکسل کې مختلف قسمه زمونږ ډاکومنټ جنریټ کوي د بزنس دپاره سو اکراس د ایئر هغه له موږ یو فولډر کریټ کړو هلته مو ته د رایټ پرمیشن ورکړه هغه لګې دی ځان یې فولډر جوړ کړه هغې کې دننه فایلز د دې آنر څوک دی همغه امپلای دی که نه سپوز د امپلای څوک دی جانان دی یو کال بعد جانان سره زموږ کنټریکټ ختم شو او جانان سپوز موږ سره مزید کار نه کوي ریزاین یې ورکړو د دې یوزر په ځای موږ یو بل امپلای چې کوم دی هغه هم امپلای کړو او هغه ته ویل چې جانان کوم دا ډاکومنټس مینټین ساتلی دغه ډاکومنټ به ته مینټین ساتي اوس دا یوزر چې راځي هغه ډاکومنټ فولډر ډبل کلیک کوي نو اوپن کېږي فایل ډبل کلیک کوي نو اوپن کېږي چینجز نشي کولی هغه راځي تا ته ایکچولی complain ke sorry man I can't actually edit these documents reason ځکه دا owner جانان دی
کته غواړي چې جانان دغه اونر واغه ته په دې خپل فولډر فایل باندې سونه کنټرول فل او د دې نوی امپلای ته ورکې نو ته وسه کار وکې اونرشپ به چینج کې د جانان نه به اونرشپ دغه د فایل د فولډر والی او لیټس سی سلمان ته به ورکې چونکه ته اونر چینج کو اوس د دې اونر سلمان دی سلمان ته په دې فولډر فایل باندې فل کنټرول راشي دا څنګه کولای شو چې هغه اکاونټ باندې سپورټ چانل ته کوم پاسورډ کړی نو پاسورډ او یوزر نیم پاسورډ دته ورکو ګور اصل کې په بزنس کې داسې کار نه ته به هر یو یوزر ته سپریټ پاسورډ جوړي سپریټ یوزر اکاونټ به کریټ کی چې موږ ته پته لګي چې دا سبا د کسر ډیمیج شي چې دا جانان کړی دی که کامران کړی دی که سلمان کړی دی نو یو اکاونټ اب ډیسیبل کو سلمان لاړ ډیسیبل ګډ بای کامران سوري جانان دته به سپریټ اکاونټ به کریټ کو سبا د کس پرابلم کریټ شي ستاسو فاینانشل ډاکومېنټس ته هټ ډیلیټ شول څه پرابلم راغی نو به ته چا پسې ګرځي جانان خو تللی دی نو اصل کې به موږ څه کار کو پراپر دلته پراپر اډیټ سیستمز موږ انیبل کو د یوزر هیو اکټیویټي به موږ ریکارډ کو که څه ډیمیج څه پرابلم وي هلته به موجود چې سلمان دی ټایم کې دا کار سلمان کړی نو که سبا ته عدالت ته ځي چې دا سره پروفس به موجود دي کنه نو چې کله یوزر لاړ دا غي اکاونټ به ډیسیبل کې به ډیسکنټینیو به کی نوی یوزر د پر نوی اکاونټ ټیک دی کنه اوس سپوز موږ د دې اونر چینج کو د دې کرنٹ اونر ایڈمنسټریټر دی دا ګروپ دی پورا د دې چې څوک ممبر دی د فولډر اونر دی چلې موږ اونر شي چینج کو نو د اونر ټیب ترالم ایډیټ میکو ټیک دی کنه او لیټس سی other user or group به کما other user چاته اونرشپ ورکوم جانان ته ٹھیک دی او دا سلیکٹ دی کنه دلته چیک باکس دی replace owner on sub container and objects sub container mean دا فولډر دی په کې دنه جانان ځان د لپاره فولډر جوړ کړي سوري اوس به موږ دا وایو چې هغه یوزر څوک دی سلمانو ها پاره کې سلمان به یو 10-12 نور فولډرز کریټ کړي په هر یو فولډر کې به نور فولډرز دي به نور فولډرز دي پاره کې فایلز دي پوری یو سب کنټینرز او ټریز دي آیا صرف په دې پیرنٹ باندې اونرشپ چینج کې کنه کمپلیټ ټری باندې چینج کې کمپلیټ ټری باندې بګار د اونرشپ چینج شي کني هغه کې فایلز به جانان ته به اکسس نه نو موږ وایو چې نه ریپلیس اونر ان سب کنټینر ان آبجیکټس سونه چې د دنه فولډرز دي پاره کې فولډرز دي کنټینر موږ سره دلته سی فولډر به کنه objects mean files به په ټولو باندې ریپلیس کا اپلایم کو اوکے کرنٹ اونر اوس د دې څوک شو جانان شو اوس جانان چې کله لاګین شي دلته راشي په دې فولډر باندې په دې کې سونه کنټینر سب کنټینرز ان objects دي فایلز دي اکچولی جانان ته په هغه باندې فول اکسس کنټرول اوس کوېسچن دا دی ما اکچولی څه کار وکړ د ایڈمنسټریټرز نه می اونرشپ جانان ته ورکړ دې ټیم کې ما یو NTFS پرمیشن چې کوم دی یوټیلایز کو ا پرمیشن ته موږ څه وایو ټیک اونرشپ اوس که ما سره د ټیک اونرشپ دا پرمیشن نه وی کنه ایڈمنسټریټر یم زه وګورئ که د ټیک اونرشپ دا پرمیشن ما سره نه وی نیچرلی دا کار ما نشو کولی اټ مین که د NTFS object owner یو یوزر چینج کوي بل ته ورکي د یوزر سره د ټیک اونرشپ پرمیشن لازمی پکار دی چونکه ایڈمنسټریټر سره فل کنټرولي نو دی وجه هغه سره د ټیک اونرشپ پرمیشن الریډي موجود دي ټیک دی کنه ها نیکسٹ راځو موږ افیکټیو پرمیشنز باندې ډسکشن کوو auditing باندې ډسکشن کو دا غینه مخکې افیکټیو پرمیشنز ګورو د افیکټیو پرمیشنز د لپاره بدلته کی زبا اکچولی یو لک سیناریو ورډرا کوم چلے دا ویډیو واپس کو افیکټیو پرمیشن